اوس دا غي بیان کی دلیل وحی بیانی قل انی نهیت ان اعبد الذین تدعون من دون الله تا تبوی چې زمون ډلې تراشه او زمون سره ملګری شه مونږ سره چې کم دنو په ډله کې شریک شه راځه چې ورشو زیارت درګاه له ورشو راځه چې پلان کې ځای کې عرس ته غیله ورشو پلان کې ځای کې شرکی میله دا غیله زو د شرکی اعمال او دعوت په دل درکې دا آیاتونه جواب کړي قل انی نهیت ان اعبد الذین تدعون من دون الله فما دا پابندی دا یو ځلنه زلونه باندې زه د دې خبرې نه منع شوی یم چې زه به د غیر الله بندګي نه کوم چې تاسو شاته الہ وایي دا الله نه علاوه زبا چې کمونو دا غي بندگی نه کوم د دې ماته په زلونو باندې ویلي دي ورته وایا انی نهیت یقینا زبان شویم من کړی شویم د دینا انا عبد الذین دا چې بندگی حکم دا کسانو شراب علیه تاسو د الله نه علاوه چې الله تعالی نه علاوه د بندگی کوي یاره موږ سره دلایل دي او پلان کی کتاب کې لیکلي دي پلان کی کتاب کې لیکلي دي جواب قل لا تبعوا اهواءکم ورته وا چې تابعداري نه کوم د خیالات استادو دا دلیلونه نه دي دا خیالات دي چې د قران مقابله کې او د اسلام مقابله کې کم یو سیز راشي نو هغه ته خواهش وي هغه خیالات دي او هم دي ا د خپل خواهش بندگی ده چې یو طرف ته د الله حکم نه او بل طرف ته د هغه مخالف بل سدي لکه مونږ شومونځو فرض مز ده او بل طرف ته یو سړی فرض مز نه کوي او غزان له ذکر کوي د ذکر کول خواهشات دي دا خواهشات دي چې زه فرض مز نه کوم او بس ذکر کوم دا د خواهشات دي دین هغه چې د الله حکمي د پیغمبر طریقه وي د پیغمبر طریقه نه وي او د الله حکم نه وي دا خیالات دي دا خواهشات دي منګه چې غمونو خادو کې رسمونو کې کمکارونه کوو دا چې دي نو خواهشات دي دا دین نه دی دا دین نه دی د دین مقابله کې چې څه شی راوغستل شو نو خواهشات دي وتوایا لا تبعواکم زنما تابعدارینو کوم د خیالونو استاسو خیالات نه مانم قاد زللت اذن یقینا زب غلط شم په دغه وخت کې چې دا الله کتاب پریدم او استاسو ډکو سلو بس روان شمه تاویل او ماویل بس روان شمه زب غلط یما قاد زللت اذن یقینا زب غلط شم دغه وخت کې او نه وای مزو د لار مندون کنا وما انا من المهتدين او نه وای مزو د لار مندون کنا بیا به دین ختم شو یره تاسو سره دلیل ته کوم به دلیل ایسه خبرې کوي جواب انی علی بینۃ من ربی یقینا ز په واضح دلیل یم د خپل رب نه
قرآن ته بینه وي د بینه مطلب دا دی چې هغه بالکل واضح وي یعنی ته وسوای چې دا دې زړه کې د مخ نه لیکلې و قرآن مجید چې دی دا دې زړه ته داسې واضح دی لکه چې دا په کې مخ کې لیکلې د قرآن مجید او زمونږ د روح د دې یو بل سره د یوې علاقې نه راغلي دي زمونږ روح هم د بره نه راغلی دی او دا قرآن مجید هم د بره نه راغلی دی دا د یوې علاقې دي نو په یو بل خبره په خلګي نو په دې روح باندې د قرآن خبرې خې لګي او دا نفس وطن پریوي دا د زمکه دا سيزونه نه دي دا وطن پریوي قرآن ته بینه زګه وي ورته وایا ان علی بینه من ربی زب صاحب دلیل باندې د طرف در خپلنا ربی زما تربیت په کوي کنه شیو پلار بچی ته وي مونږ کنه دا تربیت نه دی بچي روانه مکوا دا تربیت نه دی یو پلار بچی ته وي دا څه کوا دا څه مکوا دا تربیت ته الله زمونږ رب دی دا مونږ ته وي دا څه کوي دا څه مکوي دا خوري دا مخوري دا زمونږ تربیت ته کنه نو یو سړی چې د پلار خبره نه مني وي دی نافرمانه دی ویره ډیر به سره د پلار خبره نه مني چې د خدای خبره نه مني او خيار شي وی دا ډیرو خيار دي سیاسي سړی دی الوی رامي شو حالت دل خصام شو نو رب تربیت کی کنه علا بینت من ربی پساب دلیل باندې طرف رب زمانہ او دروغجن غنی تاسو دلارا ما اندی ما تستعجلون به نشته ما سراغا تستعجلون به دی ویزا چې دور صفا دلیل له او واضح دلیل له او مونږ نه منو نو په مونږ د دشین اسمان شړق را وګورځي کی کنه مونږ دې مړ شو مونږ له عذاب را ولا کنه جواب وس کې مینه دینو ما اندی ما تستعجلون به نشته ما سره آغا عذاب چې تاسو په تلوار غواړي زمانہ دا زمانہ په تلوار غواړي زما وس کې نه دی کنه د چا اختیار دی ان الحكم الا لله نشته اختیار د فیصله مگر صرف د چا دی الله فیصله د الله دا عذاب ټیم ته معلوم دی د ورکول اختیار ما راغ دی او چې څنګه ورکه غوم دا غری زما نشته په فیصله فیصله صرف د چا دا الله دا تاسو باران وریږي الله دې زمونږ ګناهونه معاف کړي انو باران وریږي کوس یو سړی وزي شین کوما یو سړی نه دا ټول حکومتونه راځم چې موږ دا وریس کمندنو اړو او جارو کوته د اسمان جارو بهږي دا الله فیصله بدلول شي دا الله رب العزت دغه فیصله نشي بدلوله دغه شان دي چې کمندنو دا الله رب العزت چې دا حکم نه چې مونږ فرض دی دا څوک بدلول شي نو دا فیصله دا الله دی دا انوار سپوږمۍ واریاز باران دا ټول فیصله دا الله دی دا کشان دی د ژوند د تیرولو طریقو فیصله نه چاري ابوم الله رب العزت دا نه چې زموږ خپل خوخه دا خاده کې خپل خوخه غم کې خپل خوخه بازار کې خپل خوخه سیاست کې خپل خوخه نه نه ان الحكم الا لله تڅ کوم کو جای فیصله ټول دي چاري الله دی چې پارلیمنت کې کېناستې فیصله بده چي دې سره ته مشوره صرف دی لګای چې دا الله رب العزت دا فیصله دا چې دا بل لاګو کو څنګه دی وکای جوړای وته نه جوړ کړي خو خدای دې الله رب العزت قانون جوړ کړنه ان الحكم الا لله نشته اختیار د فیصله به دا الله نه اچا صرف دا الله دی یقص الحق او خير الفاصلين آغا اللہ بیانی حق لرا یقص الحق بیان کی دا اوغد غورا فیصلہ کو ان کے کل فیصلے اللہ کی قل لور دعا لو ان انی ما تستعجلون به تاو زمان عذاب واڑی نو که زمان پہ اختیار کی وے نو ما در تا تمرا صبر نہ کہو دا خو اللہ صبرناک تھے اللہ صبرناک تھے اللہ جذباتو کی ناراضی ما خو نہ پر خود لئی لو ان انی ما تستعجلون به کوي زما سره زما په اختیار کې
هاغه عذاب تستاجرون به چې تاسو په تلوار غواړی باندې اغه لره زمانہ لقضی الامر مخامخه فیصله شوی بو کار د عذاب زما استاد ترمیانځه خبره به چورلټه ختم شوی ولی لا اهلكتكم عاجلا لغضب ربي ما به یو ټیم تاسو نو کتلی د الله د پاره به ما پتا سو د غیرت داسې غیرت په د الله د پاره کړو چې تاسو ما یو سات ټکو سترې کړو تاسو به زما د رب خبره نه منئ تاسو به زما د رب پیغام نه منئ او ما به درته کتلو لا اهلكتكم عاجلا ما به ټیم سره تبا کړی وي هو صلی الله تعالی او د الله نه پاتې نه خو حکمت ده نو والله اعلم بالظالمین الله دې په ظالمانو چې څوک ظلم کوي الله به په دې ز سیدا اختیار کې د عذاب نشته ټیم خو به د معلومی غاڼه نو موږ ته و خو خیا چې په څه ټیم برازي د عذاب برازي څنګه جواب وانه مفاتيح الغيب لا يعلمها الا هو او الله سره دي کنجان د غیب نه پوي په دې باندې به د الله نه څوک دا کنجانی چاته نه دي معلومي پینڈا شیخ ابراہیم اللہ تعالی بھی فرمائل چې کم ځای کنجی وی کنه نو هغه ځای جرنده وی صحیح ده کنه دا کنجی چی دا د جرندی کنه دا د بلسی جرنده شته کنه او جرنده چې کم ځای نو هغه ځای قیمتي سیزی قیمتي جرنده سو ډیران ته نه وای خبر باندې پوس ښه ټماټر ته سو جرنده نه وای هو قیمتی سیز تسوی جرنده وی نو غیب یو قیمتی سیزو د خدای توب صفتو غیب سیزونا د غیب و علم دا یو قیمتی سیزو الله تعالی جرنده کو او چابیان ځان سره کې خودي د الله نه علاوه جبريل ته نه دی معلومي هیڅ چاته نه دی معلومي نو چې کونجیان چاته نه دی معلومي نو غیب بچاته سم معلوم شي غیب بچاته چې کنجیان معلوم شي نو بیا بجرنده کولاو شي بیا به غیب معلوم شي الله وی عنده مفاتيح الغیب چابیان د غیب چا سره دي الله سره وعنده مفاتيح الغیب او هغه الله سره دي کنجیان د غیب لا يعلمها الا هو نه پويږي په دې چابیانو باندې نه معلومي دا چابیان به د الله نه اچھا تا پلانډو یو سو غیبونه ذکر کړي په اوچا ولوند کې جسدي الله ته معلوم دي بره خو سوکلې نشي بره کائنات خو خود چاته والا دی خو دې کته کې تاسو کښه کو تا کول چې لکه سوک پويږي پلان کې پويږي الله وی کته یو اوچا دا یو لوند دا د اوچ نوم ز خبرم د لوند نوم ويعلم ما في البر والبحر او پويږي الله پاغه باندې چې اوچ کې دی او په لوند کې کوچ کې دی او په لوند کې دویم نور جزیات وما تسقط من ورقه الا يعلمها پوچا کې ونی دي او پونو کې پانی دي پونو کې پانی دي او پانو والا کې نره نره پانو والوم دي لکه څه شي پالوسا وړي وړي کې پانی دي کنه وړو کې پانی دي نره نره پانی دي وړو کې پانی دي غنم دې داغه پانی دي جوار دې داغه ټانټه دا پانی پالک ته ملخوزي دي شوتل نره نره پانی دي دا پانی د ورخاړي نره نره پانی دي د کمی پانی سور عمر دې پدی بټی کی دا وجه کمندونو سټیم ګرځيږي کله به ګرځيږي د کائنات کې چې څومره ونی دي په دې ونو کې چې څومره سانګي دي په دې سانګو کې چې څومره پانی دي د دې هر یوې پانی نیټه الله ته معلومه ده او چې ګرځيږي نو الله نه اجازه غواړي چې ګرځيږم نو ګرځيږم کنه دا څنګه خو نه ده او دا الله حکومت ته دا واستو حکومت نه چې خارنا پرسان دي وما تسقط من ورقه او نار تاویږي او پانا الا يعلمها مگر الله پويږي پاګه باندې اره او پانا الله ته معلومه ده ورګه داګه نه ده لګ زیاته کی دانی پزماګه کې دانی دي دانی الکا د وری دانیم دي د شړشمو دانیم دي د جوارو دانیم دي د غنمو دانیم دي څومره ناره ناره دي کنه د
د بینډو تخم دی د تماکو تخم دی نری نری پیته پیته دا تخمونه دي نری نری دي نری نری زمیدار سور زمیداران پاکستان کې نه یادو مستا سوابیګه او پاکستان کې نه یادو په سالم دنیا کې څومره زمیداری کیږي څومره زمیداران دي څومره دانه غورځي څومره دانه غورځول شي ټول الله تسدي معلوم کما دانه د تیغ قابل ده کما د تیغ نه د قابل ده هم الله تسدا معلوم وما لا حبت فی ظلمات الارض او نه ودانا په تیرو د زمګه کې او نو چاونو لواندا چې د تیغ قابلې و چا د تیغ قابله نه یا لارت بیم ویابس نو چاونو لواندا زمکا زنی د وتر دا زنی لواندا را وتر دی زنی نشتا او دا خدانه چې موږ سره باران دلته وشنو بل ځای کې هم شوی دی ټول دنیا کې وسنه دی ولا رطب ويابس رطب ماوتایو یابس پیره دی ماوتا لواندیو زمون پر رګونو کې وینه ده رګونو کې وینه ده موږ لواندیو هر یو انسان د هر انسان رګ د هر انسان ویختو د هر انسان مسامونه د الله ته سدي معلوم د الله ته معلوم دي او پیریان سور دي او کوم ځای دي دا ټول الله ته سدي معلوم دا الله رب العزت سره بالکل ریکارډ دی ټول ریکارډ دی څه غب خو نه دی الله بادشاہي دا استاد بادشاہي نه چې یو کس په ګیروک شي دفتر کې اس پتر لګي ولا رتب ولا يابس ان لو انداونو چا الا فی کتاب مبین مگر دا دی په علم د الله کې ښکارا یا لوح محفوظ کې ښکارا او هو الذی توفاکم باللیل نفی الغیب وکړه دلیل عقلی بل ذکر گئی الله دې هغه ذات چې و ودکې تاسو له شپې ومدکی دا الله د قدرت دلایل ته ګوره کنه دا خوب څومره چې بس زبردست شیز دی لکه الله رب العزت پیدا کړی دی کدا خوب نه وي په مونږ کې د ستړیواله جمع کېده یو هفته به مونږ چلیدلی وي هفته خو ډېره لویه خبره ده 3 ورځې هم نشو چلیدلی پراته به د الله دومره عجیبه نظام دی په انسان کې چې کمونه ستړیواله جمع کېږي نه او ستړی شي یو ګنټه راپاسي بالکل چروت کې تر او تازه نو مکم صبات په خوب کې سکی هیڅ پته نه لګي د سره خبردار نه دی الله تعالی وی دغه سم مرګ شو او دا ګرځیدل د ژوند نه د دې کې چې سکای د شپې د کېږي کم ساونه علي هغه نو الله خبردار دی او درځي چې سکای قدم اوچته خپو اوچته پر یو قدم دی الله تعالی سره خبردار دی چې سکای په دې الله خبردار دی د الله نه الله رب العزت نه پټني په دې ترتیب ستانه ټه برابرېږي تو خو شکر دې ود شوما شکر دې را پاسې دما او پدې یو غافل تجھے گڑیال دیتا ہے منادی کہ تو کچھ نہ کر سکا عمر فضول گٹا دی اس ته نکړل عمر فضول تیر کرونو زمونږ عمر تیریږي ښا مونږ وره ډیر زیات غافل یو ډیر غافل یو مونږ به الله تعالی ته ودرېګو رز زمونږ تیر شي شپه زمونږ تیر شي او مونږ چې کمنو د الله رب العزت د رضا سکارونو کو دا الله رب العزت امام ابو حنیفه رحم الله تعالی عجیب سړیو هغه کله وی صرفت العمر فی لهو ولهب فآها ثم آها هاي الله ټول عمر په فضلو کې تیر کو فآها ثم آها منګه زمون په نیکو اعمالو کې الله دې کی چې د 15 وخت د پرز مسپکی خلکا دا موږ څنګه مونږ کوو یا دا موږ څنګه مونږ کوو زمونږ په سالم ارس کې چې موږ داسې ځان له الله رب العزت سره دواونو کو کیننو چې الله رب العزت سره لګ دغه کو مشغولتیا کو دا الله ذکر کو دعا کو استغفار وایو ګناونو ځان بچ کو دا چې کوم په ګناه باندې نه ورزو هر زرا روانه ده
الله تعالی وی ما ته دی واپسی دا د ټکی ټکی البته وام د ټکی بالکل ذری ذری البته وام سوچ پکار دی الله دې با معاف کینو وهو الذي الله دې هغه ذات يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار الله دې هغه ذات چې سونه اخلصتا سود شپې ويعلم ما جرحتم بالنهار او پویږي په هغه باندې چې کوي تاسو درځي ثم يبعثكم فيه بیا راپورته کې الله تاسو له دې رس کې شپه کې عمود کې رس کې راپورته کې بیا راپورته کې الله تاسو له دې کې ليقضى اجل مسمى د دې لپاره چې پوره کړی شي نیټه برابر نیټه مقرره یعنی مرګ ته درې شپې سکیږي لنډيږي مرګ ته درې شپې لنډيږي چې یو سکند تیریږي ناغه چې کومنه زما استاد رز نه کمیږي لکه منګه مرګ ته نږدې کیږو یو سکند دا چې تیر شو من خوشحالي ګو یاره اورګاو دا څه بلا کو دا څه بکو او زمون عمر ماینس کې روان دي ماینس کیږي لګا منګه د دینه چې پیدا شوی یو زمون سفر د مرګ طرف ته دی چې پیدا شوی یو زمون سفر د مرګ طرف ته دی او زمون یو ورځ یو سکند مرګ ته نږدې کیږو مرګ ته نږدې کیږي ځکه وایي چې حیران ما نبی علیہ السلام هغه سړی ته چې مرګ په سر پروت دی دې په کې لا خان دی او نبی علیہ السلام فرمایي الله تعالی مون ما اعلم لزهقتم قليلا ولا بكيتم كثيرا کزه چې سماته پته راو تاسو ته پاغه پوي وې کنه تاسو به خاندلی لګوي او جړلی بم ډیر وې حالات سمخه تر روان دي ممات ثم قبر ثم حشر وتوبيخ واحوال عظام مرګ دې حشر دې الله ته ودري دلی تپوسته دا موږ ته بخه تر روان دي والله علم الانام لما خلقوا لما هجعوا وناموا کدی مخلوق ته پته وي چې موږ سره پیدا یو نه بود شي او نه بچ کم نه ډاډه لګولې وي خو موږ ډیر په غفلت کې ډیر په الله وي ثم الیه مرجعکم جميعا ثم الیه مرجعکم بیا الله ته واپس تاسو دا واپس کیدلی واپس کیږي سړی غزا ته چې کم ځای نه څه شوی راغلی صحیح ده کنه لکه جواد کاکا ویو وای دغه دی ویره واپس پزوي واپس نه دی وای چې لکه سعودي نه راغلی مونږ سعودي ته څه کېږم کلی ته چې زینو ست ته زو واپس کلی ته زو دا چې کم ځای نه سړی راغلی نو هغه ځای ته چې زینو د څه شه دی دا موږ د بل ځای نه راغلی خرونو موږ د جهان کې پردي یو ها دلته موږ دی رایو دا موږ خپل ځای بدل لې زمونږ بابا چې کم ځای وکنه جنت کې موږ دا غزا نه راغلی یو الله سره نږدې هرشي مو الله سره ځای دی موږ دا غزا یو موږ خپل اصل وطن غزا دی خو موږ دا خپل ګڼل دی دا زمونږ نه دی الته واپسی دا او الله دې موږ د نیک عمل سره واپس کی یعنی الته کې د بیا ډیر ګران کار دی ثم الیه مرجعکم بیا الله ته واپس تاسو دا بیا به خبر کی تاسو پاج تاسو کول چې سوم کړي دنیا کې د ټک ټک نه به خبر کی ثم ينبئكم نو تش خبرولو ریکارډ خو نه دی چې ریکارډ به ته وغږی نه دار بدلی د بار دی نو بیا به خپل عمل مطابق بدلی کنه الله دې زموږ ګناهونه معاف کړي ثم ينبئكم بیا به خبر کی تاسو پاغه باندې چې تاسو کول واخر دعوانا يا رب لك الحمد كما أنت أهله فصل وسلم على سيدنا محمد وفعل بنا ما أنت أهله فإنك أهل التقوى والمغفرة يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين الله تعالى لزمنا طول گناهونه معاف کړي الله لزمنا رضا شي الله لزمنا مور او پلار درونو د خويند د استادانو ټول د الله ټول گناهونه معاف کړي الله دې زموږ شرعي حاجتونه د غیبي خزانو پوره کړي ټول بیمارانو ته د الله روغ صحت نصیب کړي الله دې ټول کورونو پریشانای خپل فضل او کرم ختم کړي الله تعالی دې زموږ رضا شي الله تعالی دې زموږ رضا شي صلی الله تعالی